د کابل نیوز ګران لیدونکو سلام، راولي ته خراغ لاس. د افغانستان د سولې په اړه د امریکا د روسیې او د افغانستان ترمنځ یو درې اړخیزه غونډه وشوه. د افغانستان څخه د افغانستان بهرنیو چارو وزیر او خلیلزاد او زبیر کابلوف د روسیې او د امریکا د خوانه په دې غونډه کې د بندیانو په خلاصېدلو، د اوربند په کمولو باندې او په د دایمي اوربند باندې او تاوتریخوالي په کمولو او مجموعا د سیمه ییزې او نړیوالې اجماع باندې بحث شوی دی. نو نن په دې باندې بحث کوو چې په افغانستان کې څه روان دي، د افغانستان د حکومت سیاستونه څه رقم دي، او په خپله د سولې په اړه چې کوم ابهامات روان دي، کوم شکونه موجود دي، په دغسې فضا کې سیمه ییزه همکاري څونه ممکنه ده؟ د سیمې هیوادونه به اعتماد وکولی شي په دغه بهیر چې روان دی که نه؟ او که دا نه وي نو د سولې دا بهیر به کامیاب شي او که نه؟ په دې باندې بحث کوو. په بحث کې راسره میلمه دی ښاغلی ذاکر جلالی، د پوهنتون استاد او سیاست چارو شنونکی. موږ سره ښاغلی عنایت الله کاکړ هم د کراچۍ نه میلمه و، لیکن له بده مرغه لکه چې صحیح وضعیت ښه نه و نو هغه معذرت وغوښتو. اوس دعا کوو ورته چې خدای پاک ورته صحت ورکړي، خدای پاک روغ جوړ کړي. جلالی صاحب ستړي مشئ، په خیر راغلی. سلامونه. بخیر اوسې. لکه څنګه چې تاسو مو اوریدلي، درې اړخیزه غونډه وشله د روسیې، امریکا او د افغانستان ترمنځ. په دې کې مهم خبره د سیمه ییزې همکارۍ او د سیمه ییزې اجماع او نړیوال اجماع خبره ده، او د هغه په خوا کې د بندیانو خلاصولو اوربندو دا قصه ده. اول که د بندیانو د خلاصول نه بحث شروع کړو، بندیانو خلاصول سره دی چې اوس امنیت شورا وایي چې په دې 2009 بندیانو کار روان دی، لیکن ځینې راپورونه داسې ویل کېږي چې امریکا وایي چې هغه بندیان چې امریکایان وژلي دي هغه باید خلاص نه شي. کله د افغانستان حکومت وایي چې هغه بندیان چې بشري جنایات یې ترسره کړي په هغه بیا کتنه وشي. څه فکر کوئ، بندیانو مسله به په اسانه حل شي او که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېره زیاته مننه سلام تاسو ته، د کابل تلویزیون ټولو لیدونکو او تخنیکي همکارانو ته. لکه څنګه چې ټول معلومات لري، د دوحې له هوکړې سره سم په کار وه چې له هوکړې وروسته چې په 19 فبروري کې لاسلیک شوه، د 10 ورځو کې باید 15,000 طالب بندیان او 1,000 تنه د افغان امنیتي ځواکونو بندیان خلاص شي تر څو د اعتماد فضا رامنځته شي او بالاخره د بین افغاني خبرو پیل ته زمینه مساعده کړي. خو متاسفانه د هوکړې په سبا باندې افغان ولسمشر په خپله خبري ناسته کې په واضح توګه وویل چې هیڅ ډول تعهد نه لري او د بندیانو خلاصون ته چمتو نه دی. خو او د طالبانو لخوا ټینګار د 15,000 بندیانو په خلاصون و، د دغه خلاصون پرته په هیڅ ډول هغوی آماده نه و بند افغاني خبرو ته. د وخت په تېرېدو سره د امریکایانو لخوا فشارونه زیات شول او بالاخره افغان حکومت له سوونو شروع چې دا د شمېره خلاصو بندیانو شمېره اوس 3,000 ته رسېږي، تر دې اندازې ورسېدل. او تازه افغان ولسمشر په خپلو خبرو کې 2,000 پاتو بندیانو خلاصون خبره هم تایید کړه. متاسفانه افغان حکومت تل د سولې په اړه زیګزاکي، لنډمهاله دریځونه نیولي دي، سرې کرښې راکاږلې دي او بیا په اسانۍ هغه سرې کرښې بېرته ماتې شوي دي. توند او سخت دریځونه یې نیولي دي او بېرته بیا په هغو باندې پښې کړي. متاسفانه دې کار له یوې خوا پر افغان حکومت د سولې په تړاو د افغان حکومت پر نیت باندې شکونه زیات کړي دي، پر افغان حکومت بدګمانۍ زیاتې شوي دي. له بلې خوا دغه ډول زیګزاکي او دغه ډول لنډمهاله دریځونه او لنډمهاله سرې کرښې د دې باعث شوي دي چې د افغان حکومت په خپلواکي تصمیم نیونې باندې
خلق بدګمانه سي او شک شکوک رامنځته کی. نو تیر ته په پام سره چې افغان حکومت د بندیانو د بندیانو خلاص په تړاو سخت دریځ خپل دریځ نیو، اما وروسته موږ ولیدل چې په اسانۍ سره له دې هر څه په شا شو او د امریکایانو مداخلې او د خلیفات سفرونو بالاخره دې ته زمینه مساعده کړه چې باید چې افغان حکومت د بندیانو د خلاصون په تړاو جدي ګامونه پورته کړي او دا لړۍ دا د سر زورو پورې ورسېږي. اوس چې پرون چې د روسیې او د متحده ایالاتو او د افغانستان په ګډون کومه درې اړخیزه ناسته وسوه، په هغې کې هم د بندیانو د خلاصون ته داسې اشاره سوې، داسې اقدام په توګه اشاره سوې چې کولی سي د بندګانۍ خبرو لپاره لار پرانیست یا زمینه مساعده کړي. نو په دې اساس تر اوسه تاسو ویلي امریکایانو مثلا خنډونه درلودل یا مراهقې درلودې د بندیان په خلاصون په تړاو یا بل هر څه درلودل، متاسفانه د افغان حکومت دغه ډول زګزاګي دریځونو یا حتی کلتوهمه د خامو دریځونو په نتیجه کې ټوله ملامتي افغان حکومت ته ور وګرځېده. خو په هر صورت بېرته په کتو دا ځل هیله مندي ډېره زیاته ده چې د 2000 تنه نور بندیان به خوشي کېږي او بیا به د بندګانۍ خبرو لړۍ خلاصېږي. که چېرته زما ارزونه دا ده، که چېرته دغه 5000 بندیان د طالبانو د لیست مطابق خوشې نه سي، زه ګمان نه کوم چې طالبان به انعطاف وکړي یا هغوی به د دغو بندیانو په خلاصون باندې هم په بندګانۍ خبرو ته تیار سي. تر دې دمه چې طالبانو دریځونه وینو، تل ټینګار د دوحې د هوکړې په تطبیق دا د دوحې د هوکړې تطبیق معنا هم دا ده چې باید 5000 بندیان خوشې سي او بیا به د افغاني خبرې پیل. درست اخه په دې غونډه کې بل مهمه خبره چې وا د اوربان خبره خو په ترتیب ځه بین الافغاني خبرو کې مطرح کیږي، ځکه اوربان دم یاچوي اور کم هم یاچوي. نو سیمه ایز اجماع خبره ده د سیمه هیوادونه چې دي، ګرچه په دې غونډه کې نور هیوادونه شامل نه و لیکن روسیه هم او د سیمه نور هیوادونه د چشي نه چې اندېښنه لري هغه د داعش موضوع ده او هغه د امریکایانو د حضور د دوام موضوع ده. یو ایراني چارواکي عباس ویلي دي چې تر څو د دې ټوله سیمه کې د مشکلاتو اصلي علت چې دی هغه امریکا ده، او تر څو چې امریکا مطلق دي نه وتی نو مشکلات دلته نه حل کیږي. نو څه فکر کوي دغه اجماع به رامنځته شي، یعنی دغه ډاډ به رامنځته شي چې رښتیا امریکا وزي او دلته جګړه ادامه نه پیدا کوي؟ دا پښتنه ځکه مطرح کیږي کابل کې چې روان دي شیرشاه سوري جمعیت کې، مخکې ایاز نیازی صاحب شهید شو، بیا شیرشاه سوري جمعیت کې مفلح صاحب چې په کوم ترتیب په شهادت ورسېده، یو ورځ مخکې امنیتي ځواکونه راځي جماعت تلاشی کوي، ورزی هلته یو سات دو ساته تیری، او د هغې ورځې په سبا مولوي صاحب په شهادت رسېږي. او اوس دې خبرو ته دې سوال ته څوک ځواب نه ورکوي. نو دغسې ابهامات دغسې قصې جریانونه چې ورسره خوا کې روانې د سیمې هیوادونه به ډاډ پیدا کړي چې دا هر څه سم روان دي. ما باور دا ده چې د سیمې د هیوادونو د ویښتیا او د تحرف پر شا افغانستان کې د داعش په څیر یا خپله د داعش په نامه د ډلو رامنځته کېدل دي. په 2015 راهیسې چې په افغانستان کې د داعش د حضور او د فعالیت په اړه راپورونه ورکول کېږي، د سیمې هیوادونه په دې تړاو ډېر حساس ول، تېره روسیه، په تېره ایران، حتی چین. نو دغو هیوادونو کې د دغه ډول یو نوي پیچلتیا په نتیجه کې نوی تحرک رامنځته شه، نوی خوځښت رامنځته شه. په 2014 دسمبر کې مسکو د پاکستان او هند په ګډون د سیمې د هیوادونو ناسته راوبلله. له هغې وروسته فبروري کې بیا دغسې یوه ناسته مسکو کې وسوه، بیا په اپریل کې. په دغو ناستو کې ورو ورو دغو ناستو لمن پراخه او د روسیې محوریات د سیمې مختدرو هیوادونو ترمنځ ناستو ادامه پیدا کړه. له هغې وروسته
د روسي چین ایران او پاکستان د ملي امنیت مشاورینو د استخباراتي مسؤلینو ترمنځ ناست دوام پیدا کړ. دا ټول ښیي چې د افغانستان په تړاو د سیمې هیوادونه نور ډاډمن نه وو. هغه څه چې له 2002 وروسته په افغانستان کې روان و او د سیمې د هیوادونو ډاډ یې حاصل کړی و، په دې معنی چې د امریکا حضور په افغانستان کې د سیمې هیوادونو ته دا ډاډ ورکاوه چې د افغانستان له خاورې به بیا ترهګرې ډلې استفاده نه کوي او د دغو هیوادونو امنیت او ثبات به له ګواښ سره نه مخ کوي. کله چې د امریکا د حضور کې او د امریکا تر سترګو لاندې په افغانستان کې د داعش په نامه ډله ظهور کوي او دلته ډېر پیچلي عملیات کوي، سیمې هیوادونه ګواښي، نو دوه نتیجې د سیمې هیوادونه ورسېدل چې یا متحده ایالات د ترهګرۍ په ضد جګړه کې ناکام شوي دي چې په هغه صورت کې هم د دوو هیوادونو مرستې ته اړتیا ده، او دویم صورت دا ده چې هغه د بدګمانۍ او د شک بحث ده چې دا هیوادونه ګمان کوي چې متحده ایالات د افغانستان په څېر د یوې جیوپولیټیکي یا جیوستراتیژیکي سیمې نه غواړي چې د سیمې هیوادونه له ګواښ سره مخ شي. دې اساس دا هیوادونه فعال شول په توګه کې تحرک راپیدا کړ. ما همیشه په بحثونو کې ویلي دي چې د افغانستان د سولې او حتی د بې ثباتۍ په تړاو ممکن د سیمې په هیوادونو کې یوه نارسمي اجماع وینو، اما دا اجماع حتما د امریکا له متحده ایالاتو له لیدلوري سره همغږي شاید ونه لري یا د افغان حکومت لیدلوري سره شاید همغږي ونه لري. تفاوت د نظر شته، اما د سیمې هیوادونو کې همغږي کاملا شته، نه یوازې ایراني چارواکي بلکې څو میاشتې مخکې امریکایانو حتی په کابل کې د ډاکټر اشرف غني او ډاکټر عبدالله ترمنځ د تقابل یا د شخړې مسؤلیت امریکایانو ته ورګرځاوه. هغوی وویل چې امریکا په دې کې مسؤلیت لري چې په دې اړه مثبت رول نه لوبوي تر څو دغه ستونزه حل شي. همدارنګه د طالبانو د امریکایانو ترمنځ چې خبرې روانې وې، چې ټرمپ خبرې یو ځل ودرولې، مختلفو پلمو روسانو غږ وکړ، چینایانو غږ وکړ، د خبرو بیا پیلې کړې، په دې معنی چې د سیمې هیوادونه د افغانستان د ثبات په تړاو اندېښمن دي او جدي دي. اوس بحث دا ده چې آیا موږ په نږدې راتلونکي کې د دې شاهدان واوسو چې د امریکا د متحده ایالاتو په ګډون د سیمې او د نړۍ د هیوادونو ترمنځ به د افغانستان د سولې او ثبات په تړاو یو اجماع رامنځته شي. چې په دې تړاو زه لا هم شکمن یم، ځکه د دغو هیوادونو ترمنځ د اختلاف پکې لا هم شته، لا هم واټنونه شته. په دې وخت کې روسانو په امریکایانو نیوکې کړې دي، د چینایانو د امریکایانو اړیکې خو تر بل هر وخت خړې پړې دي. دغه ټولو ټکو ته په پام سره د دې احتمال کمزورې بریښي چې د دوو هیوادونو د متحده ایالاتو ترمنځ به یو اجماع رامنځته شي. خو یوه مسله شته، او هغه دا چې متحده ایالات د دې وروسته دې قناعت ته رسېدلی ښکاري چې په یوازې سر نسي کولی د افغانستان د سولې او جګړې په تړاو چې د دې بدلون یوه نښه د پرون ورځې د اړخیزه ناسته ده چې امریکایانو عملا روسان راداخلوي د افغانستان په مسله کې. یا تر دې مخکې د خلیلزاد او د افغانستان په مسله کې چین استازي او د روسیې د استازي ترمنځ په بیجنګ او په مسکو کې هم ناستې شوې وې. دا ټول هغه څه چې دي چې دا ښیي چې متحده ایالات نور دغه هیوادونه له پامه نه شي غورځولی. اوس د دوی ترمنځ څومره هم واټن وي، څومره هم د نظر اختلاف وي، خو بیا هم مجبوره ده چې روسانو سره چینایانو سره باید د افغانستان د مسلې په تړاو کار وکړي. لکه تاسو مخکې وویل چې روسان تقریبا دسمبر 2014 رئیس فعال شوي دي او د افغانستان په تړاو د ګڼو ناستو ګربتوب وکړ، خو په هغو ناستو کې نه متحده ایالاتو ګډون وکړ او نه کابل افغان حکومت ته اجازه ورکړه چې مناسب ډول ته ګډون وکړي. افغان حکومت په ځینو ناستو ګډون ونه کړ او په ځینو ناستو کې په ډېره ټیټه کچه ګډون وکړ، چې دو خوده چې امریکایان حاضر نه وو چې د سیمې هیوادونو کې د افغانستان په مسله کې رول، اما د وخت په تېرېدو سره زه فکر کوم امریکایان ډېر قناعت ته رسېدلي دي چې یوازې سر دې مسلې مسؤلیت نه شي ادا کولی یا په اقتصادي ډول نه شي کولی چې افغانستان د سولې او ثبات تړاو رول ونه کړي. دروس اساسي پښتنه هم دغه ده چې دا کوم هڅې چې امریکا کوي دا صادقانه دي او کنه دي، د امریکا خپل نیت څه ده؟ مخکې تاسو د سیمې ترمنځ
کړکېچ ته اشاره وکړه، د هند او د چین ترمنځ چې دی، د هند او د پاکستان ترمنځ چې دی، ایران سره چې اړیکې په کوم ترتیب باندې دي، په دغسې یو فضا کې چې دغه سیالۍ امریکا ته ډېرې زیاتې مهمې دي، امریکا به د خپلو ټولو عسکرو د ویستلو فیصله رښتیا به دغسې وکړي او که نه؟ په دې اړه کافي شکونه شته، ځکه چې د افغانستان د طالبانو او د امریکایانو ترمنځ چې کومه هوکړه په دوحه کې لاسلیک شوه یا په ټوله کې دغه پروسه چې روانه وه، په دې تړاو په امریکا کې یوه همغږي نه وه. استخباراتیان، نظامیان، دغه خلک اکثرا د دغه اوږدمهالې سیالۍ په حق کې ول، دوی د دې طرفدار ول چې باید امریکا په اسانه د دغې سیالۍ په شان شي او دې سیالۍ دوام ورکړي. خو زه فکر کوم چې طالبانو سره د دوحې هوکړې لاسلیک او یا له هغې وروسته د بین الافغاني خبرو دوام، امریکایان به هڅه وکړي چې که د پوځي حضور د لارې نه وي، د غیر پوځي حضور، د سیاسي حضور یا د اقتصادي حضور د لارې دوی وکولی شي په سیمه کې خپل حضور تثبیت کړي او له دې لارې په دغسې یو حساسه جغرافیه کې خپل شتون تثبیت کړي او خپله سیالۍ ته دوام ورکړي. تر دې دمه چې موږ وینو امریکایان داسې نه ښکاري چې دغه سیالي د دوی په بشپړ ډول پرېښې وي او دوی دې په اصطلاح نور خپلو حریفانو ته دا فرصت ورکړی وي. خو زه فکر کوم چې واقعیتونه اوس ډېر بدل دي. اوس که امریکایان روسانو ته فرصت ورکوي، که امریکایان چینیانو ته فرصت ورکوي، دا ښایي چې د امریکا انحصار نور په دغه پروسه کې مات شوی، نور امریکا مجبوره ده چې دغه هیوادونو ته سره له دې بلا اختلافات ورسره لري، ډېر مشکلات ورسره لري، خو د افغانستان د مسلې په تړاو امریکا پرې پوهېږي چې په یوازې سر دا مسله پر مخ نه شي وړای. که خدای مکړه اوس د امریکا او د سیمې د هیوادونو ترمنځ دغه بدګمانۍ او دغه شکوک د دې ځای عملي مخالفت کړی شي، په هغه صورت کې زه فکر کوم به د سیمې هیوادونه شاید ځان سره ډېرې غوراوي ولري یا ډېر انتخابونه ولري چې له هغو په استفادې کولی شي چې متحده ایالات په افغانستان کې ډېر مشکلات رامنځته کړي. په دې اساس زه فکر کوم امریکایان هڅه کوي چې د سیمې هیوادونه ځان سره په یو ډول نه یو ډول راضي وساتي، خو دا چې امریکا به هم دوی راضي وساتي او هم به خپل منفي رول دوام ورکړي، زه فکر کوم دا به ډېر زیات دوام پیدا نه کړي. درست. نو خو که رښتیا هم غواړي چې حداقل سیمې هیوادونه راضي وساتي، هغه څه چې افغانستان کې روان دي نو باید دا خو ونه شي. په کوم ترتیب چې د مولانا صاحب، مولوي صاحب مفلی شهادت وشو، ایاز نزی شهادت وشو، یا د پمپیو د خلیلزاد دا خبره چې دی نه وروسته به مونږ حکوم طالبان په ګډه د داعش پر وړاندې مبارزه کوو، داعش څنګه ستر ښودل کېږي، داعش په نوم چې دلته کوم عملیات او کوم قصې کېږي، نو بیا خو لازم ده چې دا شی نه ونه شي، ځکه د سیمې د هیوادو اصلي اندېښنه خو همدا ده. نو لکه څنګه چې تاسو ویلې، دا به څنګه پر مخ ځي چې امریکا هم غواړي د سیمې هیوادونه ځان سره ولري او هم هغه سلوبه روانه ده چې سیمې هیوادو ته د اندېښنې وړ ده؟ سوال هم دا ده. زه فکر نه کوم چې امریکا د دغه دواړه په اصطلاح دوانې په یو وخت کې خلاص کې ونیولی شي، چې هم به دوی د سیمې هیوادونه په اصطلاح داسې ځان سره وساتلی شي او په عین وخت کې به امریکا کوم منفي رول نیت چې لري هغې ته هم دوام ورکړی شي. لکه څنګه چې ما مخکې وویلې چې امریکا د امریکا د سیمې د هیوادونو اړیکې که وګورو، په نږدې وخت کې په تېرو څلورو کلونو کې دا په دوو مرحلو ویشتلی شو. اوله مرحله هغه وه یا حتی که له 2001 راهیسې د امریکا رول په سیمه کې وګورو، د سیمې د هیوادونو تعامل ورسره وګورو، دا موږ په درې مرحلو ویشلی شو. اوله مرحله هغه وه چې د افغانستان له مسلې د سیمې هیوادونه ډاډه وو، د امریکا د حضور په تړاو دوی اندېښنې نه درلودې. خو کله چې په 2014-2015 کلونو کې په افغانستان کې داعش په نامه ډلو سر راپورته کړ، له هغې وروسته د سیمې هیوادونه حساس ول، د سیمې هیوادونه راویښ ول او د دې مسلې په تړاو متفاوت دریځونه ونیول او له امریکایانو د وضاحتونو غوښتنه وکړه. په هغه وخت کې هم امریکا دې ته تیاره نه وه چې د افغان سولې په تړاو د سیمې هیوادونو ته مناسب رول ورکړي. همیشه امریکایانو مسکو کې ناستو کې ګډون نه ده کړی، افغان حکومت هم په قسم ګډون نه ده کړی، یا حتی په دې نږدې وخت کې تیر کال په بیجینګ کې چې کومه ناسته په پام کې وه چې باید د افغان د بین الافغاني خبرو په تړاو ترسره شي،
هغه کې هم هغه سبوتاج سو چې دغه په تخریب کې د امریکایان رول اثر کې نس پټې دی. نو دا هغه مرحله و چې امریکایانو خپل نهایي هڅه دا کوله چې دغه انحصار خپل وساتي او دغه هیوادونو ته فرصت ورنه کړي چې په دې پروسه کې راګډ شي. اما زه فکر کوم چې د وخت په تېرېدو سره امریکا نور په هغه وضعیت کې نه ده واقع چې هغه دې په دې وتوانیږي چې د سیمې هیوادونه دې همداسې په اصطلاح غافل وساتي او خپل رقابت دې هم دوام ورکړي او انحصار ته هم دوام ورکړي او دوی ته رول هم ورکړي. دا وروستۍ ناستې د خلیزاد او د چینایي استازو د زمیر کابروف ترمنځ چې تیر کال هم کومې ناستې وشوې یا وروستۍ ناسته چې شوې ده دا ټول ښیي چې امریکایان بالاخره دې ته مجبوره شوي دي چې باید دغو هیوادونو له روله سترګې پټې نه کړي. له دې وروسته که چارې په سم ډول پر مخ لاړې شي بین الافغاني خبرې شروع شي. په بین الافغاني خبرو کې چې ښایي اول پړاو یې په قطر کې وروستي پړاوونه ښایي د سیمې په نورو هیوادونو کې وي چې هلته هم امریکایان شاید ونشي کولی چې په یو اړخیز ډول تصمیم ونیسي چې په کوم هیواد کې دا خبرې وشي یا په کوم هیواد کې ونیسي. نو په دې اساس زما ارزونه دا ده چې د سیمې هیوادونه د امریکایانو له حضور او د رول نه په بشپړ ډول ډاډه نه دي. دوی هغه بدګمانۍ او شک او شکوک په خپل ځای پاتې دي خو امریکایان مجبور شوي دي چې باید دوی ته بالاخره رول ورکړي او دوی په همغه خپل رول باندې اعتراف وکړي بالاخره خپل انحصار نه بالاخره تیر شي. درست که امریکا وکولای شول چې د سیمې هیوادونه خپل ځان سره وساتي او ډاډ ورته ورکړي چې په افغانستان کې داسې چې روان دي سم روان دي او افغانستان ثبات خواته ځي خو درست. لیکن که داسې ونه شول او دوه مخۍ ته ادامه ورکړله سیمې هیوادونه څه کولی شي او څه باید وکړي او د هغې نه مهم د قضیې مهم اړخ طالبان دي. دغه توافق د امریکا او د طالبانو ترمنځ شوی نو دا که نه تطبیقیږي غلط تطبیقیږي او یا د پردې شاته نور لوبې پر مخ وړل کیږي د دې تاثیر خو په طالبانو باندې کیږي. نو په طالبانو باندې بیا اغیزه څه وي او څه باید وکړي دې باندې وروسته بحث کوو. اوس یو لنډه دمه لرو د مینې وروسته بحث ته ادامه ورکړو.